لزمانه سره په یو دوکه حیران وخت دی لزمانه سره په یو دوکه حیران وخت فکر هندو دی صرف د ژبې مسلمان وخت دی اوس په هیڅ چا باندې باور او یقین نه دی پکار اوس په هیڅ چا باندې باور او یقین نه دی پکار اوس په هر چا باندې د شک او د ګمان وخت دی نو سلامونه ملګرو پښتو ادبي ملاقاتونه پروګرام شه اکرم الله امید له تاسو سره مخاطب یم او له ما سره ډیر زبردست دماغ د زړه یار جمال نور استاد ناسته چې هغه د پښتو پروفیسر ده او ډیر د پښتو په دې لار باندې چې کوم دی قدم اخلي نو ډیر محنت او کوشش شروع کړی ده د دو چې کوم ثمرات دي هغه به تاسو بیا خپل وینو اوس د موږ ادبي مرکه ده له ده سره او د شعري مرکه ده نو فی الحال به موږ له دننه شعرونه ارو خو اول دلته جمال نور استاد په خپل پروګرام شي هرکلی وایم امید صاحب مننه احترامات چې موږ ته مو وخت راکړ انشاءالله پښتو ادب پاره چې کوم هلې ځلې دي هغه چې به انشاءالله موږ عملي طور باندې چې څومره ملوثه کېږي هغه سبا اخلو او تاسو هغه ته داد پیش کوو چې تاسو کوم د ادب خدمت کوو په دغې لارې باندې د میډیا په لارې تاسو ته داد درکو جمال نور استاد نن محترم جاوید احساس صاحب راغلی و او د موږ د آل پاکستان پښتون ټینکر فورم چې کوم بنیاد یې شیش شوی نو شارټ ټکو شي موږ ته ووایه چې دا به د موږ ټانک ته فایده ورکوي خو بیا ښکاره خبره ده خو چې محنت وسي نو یو پیغام یو داسې خپل سوچ بالکل امید صاحب احساس صاحب چې کوم سوچ او فکر باندې لګیا ده نو هغه مثال که زه په ساده ټکو چې داسې درکړم لکه چرته یو سړی خپل کور جوړول غواړي نوی کنسټرکشن کول غواړي نو هغې پاره اوله ډیزاین تیارېږي اوله سوچ فکر ورته کول پکارې بیا ډیزاین جوړېږي بیا هغې ډیزاین نه بعد دغه بنیاد جوړولی سي هغې بنیاد باندې بیا عمارت بنیاد کېږي نو احساس صاحب لا ډیزاین ډیزاینینګ پروسس چې ده چې لګیا ده او احساس صاحب یو د ډیزاینر په طور باندې ده نو موږ بالکل پر امید یو خوشبینه یو چې احساس صاحب دا سوچ فکر چې دا د پښتون د ثقافت ثقافتي لحاظ سره معاشرتي لحاظ سره او معیشت لحاظ سره د پښتون په یو ټغر باندې را یو ځای کول چې غواړي انشاءالله دا به یو هغه ثابتېږي انشاءالله دا ته به الله تعالی هغه ورکوي برکت به ورکوي وجود به ورکوي او انشاءالله احساس صاحب به کامیابیږي او کیدای سي په دغه هغه چې احساس صاحب زندگی ها لاړه سي خو دا کم سوچ ده دا کم فکر ده او دا ډیزاین چې ده دغه باندې به انشاءالله دا عمارت یو ورواز یو شاندار عمارت بلډینګ جوړیږي خوشحاله اوسې ډېره مننه د نظر راکولو او اوس جمال نور استاد که د موږ له ملګرو سره خپل کلام پیش کړي ډېر موده وسوه چې تاسو له موږ نه ورک وئ خو هیله قدر مو اوس را پیدا کړئ چې د موږ ملګري له تاسو له کلام نه خوند واخلي بالکل مننه دا یو غزل ده وای ازمایښتونه د ژوندون مې په ولکه کې ساتي هو ازمایښتونه د ژوندون مې په ولکه کې ساتي ما د خپل ذات د خپل مزاج په دایره کې ساتي مننه او زما ژوندون د حادثو د المیونه ډک دی زما ژوندون د حادثو د المیونه ډک دی ما د جهان د رنګینونه په کومه کې ساتي او دغه مرګونې خاموشي به مې د کام بچوړي دغه مرګونی خاموشي به مې د کام بچوړي بې د رڼا د سراغونو خاریه کې ساتي او دغه سړی به د غرضو پوهه نه لري خو دغه سړی به د غرضو پوهه نه لري خو دغه سړی بلا کیسې په کافیه کې ساتي او مننه د وخت د ځینو پالیسو ته فکر وړی یم د وخت د ځینو پالیسو ته فکر وړی یم وجود آزاد لرم فکر مې قبضه کې ساتي او اخري شعر د امید صاحب دا د تا ته ډالۍ سپیشل دا د نمود او نمایش نه ناخبره جینې دا د نمود او نمایش نه ناخبره جینې ډېرې حیا نه خپل جمال په آینه کې ساتي مننه امید صاحب آزاد نظم د موجوده حالاتو مطابق چې دا کوم حالات روان دي د موږ ملک شي الله دې اساني پیدا کړي قحط عنوان یې د سرخط باندې یو آزاد نظم ما لیکلی ده د موسی د نبوت په زمانه کې
د موسی د نبوت په زمانہ کې لوی الله موسی ته وویل چې لاړ شه او خپل کام راتلون کې قحط نه خبر کا. د موسی د نبوت په زمانہ کې لوی الله موسی ته وویل چې لاړ شه او خپل کام راتلون کې قحط نه خبر کړه. موسی لاړو د دې حکم په تعمیل کې خپل امت ته دا ناشونه خبر راوړو. موسی لاړو د دې حکم په تعمیل کې خپل امت ته دا ناشونه خبر راوړو د دې قحط د مخنیوي په تناظر کې د دې قحط د مخنیوي په تناظر کې خلکو خپلو کې د یو بل د کورونو دیوالونه یې سوریک په دا غرس کړه چې تنگ سات کې به د یو بل لاس امداد کړو او هم دغسې به قحط نه راتیر شو. د دې قحط د مخنیوي په تناظر کې خلکو خپلو کې د یو بل د کورونو دیوالونه یې سوري په دا غرس کړه چې تنگ سات کې به د یو بل لاس امداد کړو او هم دغسې به قحط نه راتیر شو. ډیر وخت وشو هغه قحط لا رانغلو نو موسی د لوی الله نه تپوس وکړو هغه قحط خو لا هم نه دی راغلی. نو د لوی الله جواب هم د کتو دی ویل یې تاسو چې په یو بل رحم وکړو نو زما نوم هم رحمان دی هم رحیم دی. مننه. ډېر زبردست ډېر ښکلی د اتفاق نظم و او جمال نور استاد یقینا ښکلي کلامونه موږ ته پیش کړه او نظم په په تېره تېره ډېر ښه سبق و پکښې خو که څوک ورباندې پوه شي. نو دا وخت د موږ د پروګرام وخت هم سر ته رسېږي. په راتلونکو نورو پروګرامو شېبه بیا سره یو ځای ته کېږو. نو موږ ملګرو ته راکړه اجازه ته د لوی الله پام.